बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम د स्पीड मजीद दो नور टाइप्स इंस्टंटेनियस स्पीड او زموږ سره ایوریج سپیډ دا شوي نوې دوه ټایپ زموږ سره دي یو ته موږ وایو یونیفارم سپیډ او بل ته وایو نان یونیفارم سپیډ یا ویریبل سپیډ یو زموږ سره صحیح یونیفارم سپیډ یونیفارم ته موږ کانسټنټ هم وایو کانسټنټ سپیډ زم دا گاڑی په کانسټنټ سپیډ سره روان دی کانسټنټ سپیډ مطلب چې په دغه رفتار روان دی دغه سپیډ دی سپیډ نه سیوا کوي او سپیډ نه کموي بلکې په یو مخصوص سپیډ روان دی اوس مونږ ډیفاین کوو څنګه یونیفارم سپیډ مونږ څنګه ډیفاین کوو ګوره سپیډ څه شی دی ډسټنس کور ډیوایډډ بای ټایم ټیکن نو مونږ یونیفارم سپیډ داسې ډیفاین کوو چې وین ا باډي کور equal distance in equal time interval, then the speed is said to be uniform speed. When a body covered equal distances in equal time interval या equal time taken is called uniform. څه مطلب دا زما سره لاره ده لیټ سپوز دا پکې 10 میټر فاصله ده دا پکې 10 میټر ده دا پکې 10 میټر ده دا 10 ته دا 10 ته دا 10 ته دا 10 ته دا ټول 10 میټر سیګمنټس دي اوس یو ګاډی روان دی دا فاصله یې هم په 2 سکند کې کور کړه 10 میټر مزید 10 میټر فاصله بیا په 2 سکند کې کور کړه مزید 10 میټر فاصله بیا په 2 سکند کې کور کړه مزید 10 میټر ډسټنس بیا په 2 سکند کې کور کو بیا 10 میټر ډسټنس په 2 سکند کې کور کو بیا 10 میټر ډسټنس په 2 سکند کې کور کو نو مطلب دا دی چې کوم ډسټنس کور کوي کنه نو ایکوال ډسټنس هغه په سیم ټایم کې کور کیږي نو مطلب صحیح چې دا ګاډی په دغه رفتار روان دی تیزی ګرو کی کله تیزی دی نو د کده په 2 سکند کې کور کړو مزید 10 میټر بیا په 1 سکند کې کور کو او کله سلو کې دی نو د په 2 سکند کې کور کړو دا 10 میټر ډسټنس خو بیا سلو شوی دی بیا مزید 10 میټر په 5 سکند کې په 10 سکند کې به کور کوي خو دا بیا یونیفارم سپیډ نه یونیفارم یا کانسټنټ سپیډ نه ته وایي چې ایکوال ډسټنس کور ان ایکوال انټرول اف ټایم او بل د دې الټ دی چې موږ ورته وایو نان یونیفارم څه ورته وایو نان یونیفارم هغې ته کانسټنټ وایي ته ویریبل وایي ویریبل چې چینج کیږي ویریبل سپیډ نو په ویریبل سپیډ کې به هم دغه شان ډیفینیشن وي او دلته کې موږ په دوه سره ایکوال لیکو ایکوال ډسټنسز ان ایکوال انټرول اف ټایم دلته کې به د یو سره به ان ایکوال لیکو بس دلته ولیکو ا باډي is said to be moving with non uniform speed if it covered unequal distances and equal interval of time مختلف ډسټنسز په سیم ټایم کې کور کوي مطلب څه مطلب چې زموږ سره اول 10 میټر په 1 سکند کې کور کو بیا 20 میټر په 1 سکند کې کور کو بیا 2 میټر په 1 سکند کې کور کو نو د پاول کې 20 میټر په 1 سکند کې بیا 2 میټر په 1 سکند کې مطلب ډیر سلو شو ځکه 2 میټر بیا 100 میټر په 1 سکند کې مطلب ډیر تیز شو ځکه په 1 سکند کې 100 میټر ډسټنس کور کړ مطلب یونیفارم ویریبل سپیډ دی کله سلو کی کله تیزی کی او دې سم مل شو ایکوال ډسټنس کور equal distances and unequal interval of time دا equal distance equal دي و دې په مختلف ټایمونو کې کور کوي دا سلو 10 منټ کې ولګي یا 10 سکند تیز شو بیا 2 سکند کې دی په 1 سکند کې دی په 10 سکند کې دی په 1 ورځ کې ولې دلته خو ولاړو دی نو ټایم ته اسې لاړو هغه 10 میټر ډسټنس ته کور نه کړه نو مختلف ایکوال ډسټنسز دي خو دې په مختلف ټایمونو کې کور کوي مطلب دې په ویریبل یا په نان یونیفارم سپیډ سره څه دی روان دی